مناسب زړه مې ډیر زیات خفه ده، داسې یو دعا راته وښیه چې زړه مې پرې خوشحاله شي. نو زه څه خبره یم چې ته ولې خفه یې؟ اول خو باید زه دا معلوم کړم چې ته خفه په څه شي باندې، له هغه نه وروسته بیا زه تاته دعا وښیم. مثلا که ته چیرته مریض شي، نو یو ډاکټر ته لاړ شي او ډاکټر ته ووایه چې زه مریض یم، هغه سمدستي دوا درته لیکي؟ نه، هغه خو یو ورې ښه دقت کوي، معلومات کوي چې ته ولې مریض یې اخر، کوم ځای دې خوږیږي، په کوم ځای دې درد ده، څه مشکل ده. ټیسټونه هم کېدای شي درته ولیکي، مکمل ځان پوه کړي، تا مرض معلوم کړي، له هغه نه وروسته یو دوا درته ولیکي. نو چې زه خبر نه یم د تا له حالت نه، زه به څنګه تا ته دعا وښیم او دا دعا به تا څنګه خوشحاله کړي؟ کوشش وکړئ دوستانو، کله چې تاسو خفه کېدئ، اول د دې خفګان وجه معلومه کړئ چې زه ولې خفه یم. بعضې دوستان دي مسافري کې دي، بس ټول عمر مسافر دي، په کلونو کلونو په خارج کې اوسیږي، په سعودي کې او په دوبۍ کې یا په اروپا کې. نو دوی له خپلو خپلوانو سره نه ګوري، مشکلات یې، ماشومان یې دلته پاتې، نو دا شپه ورځ دوی خفه یي او په غمونو کې. نو که زه تاته څومره هم دعاګانې وښیم، تا مشکل اصل دا ده چې ته مسافر یې، ته باید مسافري اول ختمه کړي. ته باید خپلو خپلوانو سره، خپلې ښځې ته، خپلو ماشومانو ته نږدې شي، نو انشاءالله دا زړه به دې په خپله باندې خوشحاله شي، خپله به مطمئن شي. یا بعضې وروڼه دي هغوی کاروبار کې تاوان وکړي، بس هر وخت دا پیغامونه رالیږي او زنګونه وایي چې ماته داسې یو دعا وکړي چې زه خوشحاله شم. تو کوشش وکړه چې اول دې زړه ولګوې، اول دې دا کاروبار څه ناڅه روان کړي، دا اقتصادي مشکل دې حل کړي، له هغه نه وروسته به انشاءالله په خپله باندې روغ او جوړ شي. بعضې خلک دي له ښځو سره جنګ کړی په کور کې، یا له پلار سره په جنګ کې راغلی، یا کورنۍ شخړې او ستونزو کې راګیري، په کلي کې ورته مشکلات دي، بس دا شپه ورځ دا زړه خوري او خفه، او بیا خلکو پسې کله یو پسې ګرځي، کله بل پسې، چې ماته یو دعا وښیي چې زه خوشحاله شم. ګورئ دوستانو، تاسو دلته په دې دعا باندې نه شئ خوشحاله کېدئ، ځکه تاسو مشکل چې کوم ځای کې ده، هغه مشکل باید اول تاسو حل کړئ، تر څو پورې چې تاسو دغه کورنۍ ستونزه نه حل کړي، تر څو پورې چې تاسو دا اقتصادي مشکل نه حل کړي، تر څو پورې ځوانه چې تا ځان ته یو کاروبار نه لټولی، یو وظیفه، یو کاروبار، یو څه شی دې نه پیدا کړی، تر څو پورې ای مسافر وروره چې تا دا مسافري نه ختمه کړي، تر څو پورې ای ځوانه چې ته تنها ژوند کوې، د خپلو خپلوانو سره رفت آمد نه کوې، ښه انډیوالان نه لرې، تر څو پورې چې تا ځان ته ښه انډیوالان نه پیدا کړي، ښه ملګري خپلو خپلوانو سره دې رفت آمد نه کړی، تر هغه وخته پورې ګوره ته نشي خوشحاله کېدی. نو هر کله چې ته په مشکل کې ګیر شوې یا خفه وې، زړه دې په تنګ و، کوشش وکړه چې د دې خفګان هغه وجه معلومه کړي، هغه وجه یې معلومه که، حل یې که مشکل دی، انشاءالله له هغه نه وروسته به هم دعاګانې درته پیدا کوي، هم به لمونځ خوند درکوي، هم به خوشحاله او هم به دې زړه مطمئن وي. په قرآن شریف کې الله جل جلاله ډیرو آیتونو کې نبی علیه الصلاة والسلام ته دا ډاډګیرنه ورکړې ده چې ته مه خفه کیږه، او ته کوشش وکړه چې تسبیح ووایه، سبحان الله. باور وکړئ په الله چې کله انسان سبحان الله ووایي، د زړه نه ووایي، نو الله جل جلاله یو عجیبه غوندې نور د ده په زړه کې داخلوي، او دی مطمئن کیږي، خوشحاله کیږي. الله جل جلاله قرآن شریف کې فرمایي، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، ولقد نعلم انک یضیق صدرک بما یقولون. الله جل جلاله فرمایي، وای پیغمبره، موږ پوهیږو چې د خلکو په خبرو باندې ته خفه کیږي، فسبح بحمد ربک، نو ته تسبیح وایه، تسبیح وایه. بل ځکه هم الله جل جلاله فرمایي، فاصبر علی ما یقولون وسبح، ته صبر کوه، دا خلک چې څه وایي، ګډې وډې وایي، خبرې کوي، یا ضرر درته رسوي، تکلیف درته رسوي، او ته تسبیح وایه. نو مفسرین وایي چې تسبیح دا ځانګړتیا لري چې کله انسان سبحان الله زیات وایي، د زړه نه وایي، نو الله جل جلاله به د ده زړه له اطمینان نه، له خوشحالۍ نه، او له سکون نه ډکوي. نو کله هم چې تاسو ته مشکلات پیدا کېده، د زړه له اخلاصه تسبیح وایي، او همدارنګه الحمدلله وایه، الحمدلله علی کل حال، یا مثلا الحمدلله. باور په الله کوي، د زړه له اخلاصه تاسو د مصیبت په وخت کې، د مشکل په وخت کې، کله چې زړه پتنګېده، د زړه له اخلاصه الحمدلله ووایه، د الله شکر وباسه، ته وګوره چې الله جل جلاله څنګه ستا زړه روښانه کوي او خوشحاله کوي. همدارنګه درود ویل په نبی علیه الصلاة والسلام باندې دا ستا ستونزې هواروي. په ډیرو آثارو کې داسې راغلي دي چې کله هم څوک درود ووایي، او دا زه قسم درته خورم، قسم پر الله، چې کله هم دا ما عملا تجربه کړې ده، یعنی ډیر زر تر زر نتیجې ورکړي، کله هم چې مشکل سره مخامخ کېده، یو کار دې بندېده، ستونزه دې وه، رای حل نه پیدا کېده، درود ووایه، اللهم صل على محمد، څومره اسانه ده، صلی الله علیه وسلم، هغه درود چې مونږ په مانځه کې وایو، هغه وایه،
دا ټول درودونه دي. دا چې کله ته وایې الله جل جلاله به دمانې د خیر او د برکت دروازې را خلاصي، زر تر زره به دې مشکلات حلیږي او انشاءالله زړه به دې خوشحاله کیږي. الله جل جلاله دې زموږ استاذ زړونه له خوشحالۍ نه ډک کړي. کوشش وکړئ چې اول د مشکل حل راوباسئ او په دویم قدم کې له دغه اسکارو نه کار واخلئ. الله جل جلاله دې موږ تاسو ټولو ته د دنیا او د آخرت خوشحالۍ را په نصیب کړي. السلام علیکم.